قامیس ملی بخوانی سپیکر اسد قیصر توشخانه کیس په فیصله رد عمل کې ویلي دي چې موږ ته د وړاندې نه معلومه وه چې څنګه فیصله به راځي. په کیس کې قانوني تقاضۍ نه دي پوره کړې شوې. په توشخانه کې د ټولو زیاتې تحفې نواز شریف او زرداری اخیستې دي. دا صرف دې لپاره کېږي چې د 8 فروری د وړاندې پی ټی آی کارکنان مایوسه کړي شي. اسد قیصر کارکنان ته ویلي دي چې تاسو ولاړ اوسېږئ او په 8 فروری د ووټ په ذریعه د ظلمونو بدل واخلئ. کل بھی آج بھی وکلا کا انتظار نہیں کیا گیا. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ توشخانہ کیس میں سب سے زیادہ تحفے تو نواز شریف اور آصف زرداری نے دیے ہیں. یہ صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ 8 فروری کو ہمارے ورکر ہمارے سپورٹر کو مایوس کیا جائے, ان کو اشتعال دیا جائے تاکہ الیکشن میں مطلوبہ نتائج حاصل کی جا سکے. میں اپنے لوگوں سے یہ اس کو یقین دہانی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کڑا رہنا ہے, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. یہ ایک لمبی جنگ ہے. یہ اس ملک کا نظام بدلنے کے لیے ہم نے اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہوگی.